ستا پر قدرت او زما پر نبوت او صداقت دلیل او علامه وي او موږ ته رزق راکه او ته ښه رزق ورکوونکی یې. وایي چې دغه مایده یا خونچه د یک شنبې په ورځ نازله سوه چې د نصاراو په دین کې هم دغه ورځ د هفتې اختر دی، لکه زموږ مسلمانانو دپاره چې د جمعې ورځ د هفتې د اختر ورځ ده. الله عز وجل وفرمایل زه به دغه خونچه او مایده در نازله کړم، مګر که هر څوک د دغه خونچې تر نزول وروسته انکار او ناشکري وکړي زه به هغه ته داسې عذاب ورکم چې د نورو مخلوقاتو څخه به هیڅوک په دغه عذاب سره نه مبتلا کوم. وروڼو، دا خو تاسو ته معلومه ده چې د الله عز وجل منهج او طریقه دا ده که د قوم د طلب او غوښتنې سره موافقه معجزه پیښه سي، لکه د ټولو انبیا علیهم السلام په قصو کې چې مولیده، مثلا د صالح علیه السلام اوښ، نو که معجزه د قوم پر طلب موافقه پیښه او واقع سي، بیا هم هغه قوم پر خپل کفر باقی پاتې سي، ټول قوم په اشد عذاب سره فنا کیږي. نو الله عز وجل وفرمایل قال الله اني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فاني اعذبه عذابا لا اعذبه احدا من العالمين. الله عز وجل وفرمایل زه پر تاسې د دغه خونچې سترخان نازلوونکی یم، نو که ستاسې څخه هر څوک تر هغه وروسته انکار او ناشکري وکړي بې شکه هغه ته عذاب ورکوم، داسې عذاب چې نه به په عذابوم په هغه سره بل هیڅ یو د نورو مخلوقاتو. او واقعا هم دغه مائده د جنت نازله سوه. دوی ورته ګوري، د دوی په حضور خونچې ځمکې ته راغلې او دوی د هغه څخه خوراک وکړي، مګر هو دغه خلق پر ایمان ثابت پاتې سو، انکار یې ونه کړي. اوس چې دغه معجزې پیښیږي او خلق د هغو په باره کې خبرې کوي، د یهودو احبار، رهبان او حاکمان وبېرېدل چې دین یې محوه کیږي او خلق د عیسی علیه السلام متابعت کوي، نو پر خپلو دیني او دنیوي ګټو او حکم وبېرېده، پاچه یې هم د لاسه وځي او هغه دیني قدرت چې د احبارو او رهبان په لاس کې و هغه هم ځینې ځي، نوی دین مابین ته راځي. نو د یهودو احبارو معامره او توطعه جوړه کړه، د دغه منطقې پاچا ته ورغله کوم چې په حکم کې د روم او رومیانو تابع و. احبار پاچا د عیسی علیه السلام څخه ډیروي پوهوي، ورته وایي چې دغه نفر وایي چې زه د یهودو پاچا یم. پاچا ته قسم قسم خبرې وکړې. پاچا پر خپله پاچاهي وبېرېدی، نو یې امر وکړ چې عیسی پیدا کړي او مړې کړي، پر صلیب یې وځړوي. په هغه وختو کې چې بیا یو څوک په عذاب سره وژي، پر صلیب بیې زړاوه. صلیب څه شی دی؟ صلیب هغه تخته ده لکه د جمع علامه چې د یوه انسان د قد سره به برابره وه. دوی به فورا انسان نه وژي، بلکې پر دغه تخته بیې میخ کړي، د هغه سړي پر پښو او لاسو بیې میخونه ورټک وهل، او بیا به دغه سړی د هغې تختې سره وزړاوه، او دغه سړی به په خپه مړ کېدی. د دغه زړېدلو په خاطر به د انسان سږي د خولې و خواته راکښته سو، سا او نفس به یې نسوی کښلی، او عادتا دغه زړول سوی سړی به یوه ورځ وروسته مړ کېدی. یوه پوره او کامله ورځ به په دغه عذاب کې تېره کړه او بیا به مړ سو، مګر مرګ به یې د هغه میخو او زخمو په خاطر نه و، بلکې په خپه مړ کېدی. نو په هغه وختو کې چې بیا هر څوک په عذاب او تکالیف ووژي، په دغسې طریقه به یې زړاوه او واژه، چې و دغه ته پر صلیب زړول وایي. اوس یهود د عیسی علیه السلام د وژلو اراده لري، او دا اراده فقط درې کاله وروسته د ده تر رسالت شروع سوه. د عیسی علیه السلام فقط درې کاله د رسالت او نبوت کیږي چې یهود یې د وژلو دسیسې جوړې کړې. الله عز وجل فرمایي ويكلم الناس في المهدي وكهلا ومن الصالحين، او خبري بكوي د خلق سره په مهد په ځانګو یا د مور په غیش کې، هغه چې کوچنی او د تی رودلو په وخت کې وو. وكهلا، کهل و هغه چاته ویل کیږي چې عمر یې تر دیرشو کلو زیات. ځینې خلق دا ګمان کوي چې کهل و سپینجری ته ویل کیږي، خو داسې نه ده. و سپینجری ته شیخ ویل کیږي، هغه چې فرمایي و بعلی شیخه، یعنی سپینجری دی. مگر کهل هر هغه څوک دی چې عمر یې تر دیرشو کلو واوړي. نو د عیسی علیه السلام عمر درو دېرش کاله و چې یهودو یې د وژلو توطعه وتړل، او دی علیه السلام و آسمان ته پورته کړه سو. اوس نو د عیسی علیه السلام و آسمان ته د پورته کېدو په متعلق ډېر زیات روایتونه شته چې ټول یې د اسرائیلیاتو څخه دي.
او یادا چې د انجیل او تورات څخه را نقل سوی دي، خو ما په دغه باره کې د صحیح احادیثو څخه کم حدیث نه دی پیدا کړی، بیل یې یوه حدیثه هغه چې امام نسائی روایتوي علی شرط مسلم، او دغه حدیث شریف په دغه باره کې هغه افضل او بهتر خبر دی. نو د نورو هغه روایتو څخه چې اسرائیلیات دي یا د تورات او انجیل څخه را نقل سوی دي تر هغو تیریږم، ځکه هغه تحریف او اړول چې په تورات او انجیل کې سوی دي موږ ته یې د حق او باطل فرق او تمیز نه کیږي، او فقط په هغه روایت کفایت کوم چې نسائیه علی شرط مسلم ذکر کوي. د ابن عباس رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې وایي کوم وخت چې الله عز وجل دا اراده وفرمایل چې عیسی علیه السلام و اسمان ته پورته کړي و خپلو اصحابو ته چې د ده سره په کور کې و راووتئ، چې هغه اصحاب یې دولس نفره د حواریینو څخه وه، هلته په کور کې یوه چینه وه، عیسی علیه السلام هلته غسل کاوه، د هغه ځای څخه په داسې حال کې و خپلو اصحابو ته راغلی چې تر سر یې اوبه څڅېدلې، او ویل ستاسو څخه یو نفر پس له هغه چې پر ما یې ایمان راوړی دی دولس واره زما انکار کوي، یعنی په تاسې کې یو نفر شته چې دولس واره به ما نه مني. او بیا یې وویل ستاسې کم یو دا قبلوي چې زما مشابه چهره پر هغه ولویږي او زما پر ځای ووژل سي، یعنی یهود راځي او غواړي چې ما ووژني، نو ستاسې څخه کم یو و دې ته آماده دی چې زما په خاطر خپل ځان قرباني کړي، پر هغه به زما مشابه چهره کښېښول سي، یعنی الله عز وجل به د هغه و چهرې ته تغیر ورکړي او داسې به سي لکه زه. نو ویل کم یو ستاسې څخه غواړي چې زما مشابه چهره ورکول سي او زما پر ځای ووژل سي، نو به وي زما سره زما په درجه کې، یعنی زما سره به په جنت کې یو ځای وي. د حواریینو څخه یو ځوان ولاړ سو چې په عمر تر ټولو لږ و، د عیسی علیه السلام چې پر ده لطف او شفقت راغلی نه غواړي چې دغه کمسینه ځوان ووژل سي، و ده ته یې وویل ته کښېنه. او بیا یې و حواریینو ته دا خبره وکړه، ویل څوک دې ته آماده دی چې خپل ځان زما په بدل کې قرباني کړي؟ بیا هم ټول حواریین په تردد کې دي بې له دغه ځوانه، ویل زه. نو عیسی علیه السلام ورته وویل هو ته هغه یې. پر دغه ځوان د عیسی علیه السلام مشابه چهره نازله سوه، دوی ورته ګوري چې چهره یې تغیر وکړي، او چهره یې عینا د عیسی علیه السلام چهره سوه. حجي شریف چې د ابن عباس رضی الله تعالی عنهما قول دی نور هم دوام لري او وایي عیسی علیه السلام ترې وکلکن چې په دغه خونه کې وو پورته سو. رونو په حجي شریف کې د روزنه لفظ ذکر سوی دی، او روزنه و هغه کلکن ته وایي چې په چت کې وي. عیسی علیه السلام د دوی په حضور تر دغه کلکن و اسمان ته پورته سو، دوی ورته ګوري. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما وایي او بیا د یهودو د طرفه طلب سر راغلی، نو یې هغه مشابه سړی ورسره رهي کړي، اول یې مړ کړي او بیا یې پر صلیب وځړاوه. یوه د هغه حواریونو څخه دولس واره انکار وکړي. روایتونه وایي چې یهودو د عیسی علیه السلام اصحاب یا حواریین ونیول، ټولو دا اقرار کاوه چې هو موږ یې اصحاب یو، بې له یوه نفره چې ویل یا زه نه یم ملګري. پر عیسی علیه السلام منکر سو الهه کړي. وروسته بیا داسې علامې ښکاره سوې چې ویل دی هم ملګری و. دوهم وار یې بیا ونیو، ده بیا انکار وکړ ویل زه نه یم ملګری، بیا یې اله کړي. درېیم وار یې بیا ونیو، یهودو تهدید کړي، ده قسم واخیستې چې زه نه یم ملګری، نو درېیم وار یې هم انکار وکړ، درېیم وار یې هم اله کړي. دا وار وتښتېدی. خلقو دا خبرې کولې چې یو د حواریینو څخه د عیسی علیه السلام د اصحابو څخه تښتېدلی دی، بیا یې ونیو. مقصد دا چې هر وار یې شک پر راسي وینس دی انکار کوي. دغه نیول او انکار دولس واره تکرار سو، نو دا هغه څوک وو چې دولس واره پر عیسی علیه السلام کافر او منکر سو. او بیا نو یهود وبیرېدل، ویل که موږ دغه حواریین ووژنو فتنه به جوړه سي. هغه کسان چې د دغه دین سره علاقه لري هغه علاقه من خلق به د خپلو اقرباو او ملګرو د وژلو په خاطر به د بدلې اخیستلو په فکر کې سي، نو یې حواریین پرېښول، او دا یې شرط پر کښېښاوه چې دغه دین ته به خلق نه دعوتوي. خو حواریینو په پټه دعوت کاوه، او د نصاراو دین 240 کاله پټ و، په پټه یې خلق دعوتول. هو دین نشرېدی مګر